دغه ترازی بعض مؤسسات هم راځي خو هغه شفارسی خلک دی وروره چرایسی بس ما خپل خپلوان دي کی خو موږ سره چاره تر اوسه پورې مرسته کړې نه دی غنمو کړې نه دی لیلوګانو کړې چې دا موږ سره خو کی دا خو ډیره ښه ده خو چې وکی خو چې نه کی چې بیا زه راسی بس وروره میاد او ملک د نور خوروره خلک دی بس ما خپل اغلی کی دوا خو صاحب مونږ خپل زو د بازار نه دوا ته خوم دوا راوړو دا د چربک په نوم باندې د سغړکای کی دا د غړکای په نوم باندې یو قسم د مرض دا میاشیو دا مچیو دا شیان پر راضی پکې کینی کنه دغه نه مرض کی بیا زو د بازار را مونږ دوا ورته راوړو په چین کې دوه چینه بعد درې چینه بعد دا کې د دوا مونږ چیندو او دغه لیړوګان چې د ان شاء الله چې مونږ ټولو په چین کې یو ورځ پس لیړوګان ټولو کچیر ته وا یخی دوه ورځې پس ټولو کچیر ته وا ګرمۍ نو یو ورځ پس مونږ لیړوګان ټولو دغه یو جیر بزمکه مونږ ته اصل کوي پنځه شل پنځه ویشمنه تر دېرش منو پورې لیړوګان وځي